عزیزانو زه هغه مسلمان یم چې زه چا سره زه پردی پروډکټ او زه چې کم دی د الله تعالی دین د الله تعالی دین په بدل کې زه خلکو ته منیر شاکر نه خایم دا الله د دین په ځای کې خلکو ته منیر شاکر د خدای په نامه باندې ځان په خلکو نه منم زاول خلکو ته دا وایم چې زما نوم منیر شاکر دی نه زما په ملګرتیا کې جنت شته نه ما سره په مینا کې جنت شته نه ما سره په محبت کې جنت شته کم سړی چې په ما مین شه دی دې په دې سوچو کې چې دی مشرک دی دا څه شی دی جواب را کوا مشرک دې ته وایي چې شریک پیدا کوي الله مونږ ته ویلي دي چې صرف په چا میانېږي دا کم خلق چې وایي چې رسول الله سره به داسې مینه کوي داسې مینه به کوي دغو خلکو نه زه وړه غونې پوښتنه کوم چې یو آیت وخایه چې الله ویلي وي چې رسول سره مینه وکړه چیلنج دی دیر سے پرے قرآن دے دا مقدر زی پلو سی والا او دے ما زن سر خون دے روڑے حالکہ جواب راکی یو آیت پکیو خایا چھ ملائکو سر مینہ کوا یو آیت پراتا پکیو خایا چھ شیخان و بزرگان سر مینہ کوا یو آیت راتاو خایا چھ پیغمبران سر مینہ کوا یہود مسلمان گنے کا کافر جواب خورا کوئے دا سی بوتلان رتا ناستی چھ سوک نکون خوری دا سی یہود مسلمان گنے کا کافر پچھا مینو پہ عزیر علیہ السلام قرآن ویلی صرف ہم دی کافر شوی عیسائیان مسلمان گنے کا کافر پچھا مینو پہ عیسیٰ علیہ السلام او تا چھے اللہ پر ایک دے پہ محمد رسول اللہ مین شیطان بزرگ جوٹی چیروس والا ٹیز واچھے او دس سے مات شی تا چی ٹیز واچھے مکی تلات شی او دس تیو شی دا سنگا چل دی پا کمی مینی چی اگا کافر دل پا غی مینی تا مومینی اللہ تعالیٰ فرمائی او وڑو کے آیت وائم جان سرائے نوٹ کے اللہ فرمائی ومن الناس من یتخذ من دون اللہ اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله اللہ فرمائی بعض دخلقنا حغسوک دی یتخذو من دون الناس من دون الله اندادا چغا نسی دا اللہ نسوا شریکان چھ شے وطویلے دے جواب خورا کوئے کر شریک وطویلے چھ شے دے اللہ فرمائی باز خلق چنی ولی دی اللہ نا علاوہ شریکان اندادن شریکان یا اللہ شریک سنگ جوڑی گی تا خدا روغ نوائے رب تاوی چھ خلقو اللہ سر شریکان نی ولی دی من خو چانم نی دی ویلی چھ دا اللہ شریک دے او تم دروغ نوائے رب دا شریک سنگ جوڑی گی اللہ وی یحبونہم کا حب اللہ دوی ور سر مینہ کوی لکہ اللہ سر چی مینہ پکار دے اللہ فرمائی مینہ ما سر پکار دے بل سر مینہ کوی معلومی گی چی اللہ نسیو بل چا سر مینہ جواب راکا ندا جائز یحبونہم کا حب اللہ مینہ کئی ور سرا پشاند مینہ دا اللہ والذین آمنو اللہ فرمائی چی چاپا ما ایمان را وڑے وی اشد حب اللہ یا غب سخت مینہ چا سرائی غب دا چاکی سکی نہیں بلا یتواورا قرآن وی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی دا آیت بندے لگا اور روکی تس غترو سا پورے صرف اور صرف پا گٹے و تاوان غور کھڑے دے لگ پا قرآن غور ہو کے قل ان کنتم تحبون اللہ چیشے فتبعونی اللہ فرمائی ورتاو آیا کتاسو اللہ سرمی نکوئے
قل ان كنتم تحبون الله كچری تاسو الله سره مینا کوي نو بیا به وی دی کنه چې فاحبونی نو پیغمبر وای چې ما سره مینا وکي قران کې ویلی دی داس ان كنتم تحبون الله فاتبعوني کتا سو الله سره مینا کوي نو زما اتباع وکي د پیغمبر به اتباع کوي مینا بچا سره کوي ته اتباع د مولایانو کوي ته اتباع د امام ابو حنیفه کوي ته اتباع د امام بخاری کوي ته اتباع د ابو هريره کوي ته اتباع د امام مسلم کوي ته اتباع چې کم دی د زید عمر بکر کوي او مینا رسول الله سره کوي منګ مینا الله سره کوو تابعداری د رسول الله کوو رسول الله منگ پہ جندلے دے چھے رسول چھے شہرہ اوڑی دی رسول چھے وفات کے دے منگ تے چھے شہر پر خیر دے بل کتاب ہو مولا صاحب چنو رخواری ہو نکی بس دقا دا خدای کتاب بمنو او دا خدای کتاب سر بنوری خبری تلو کد چا خبر قرآن سر برابر آوا کمور پلار وی ہم منوی که یہودی وی ہم منوی ابو جہل پہ جنے الک ابو جال پہ جانے چھوکو وہ نہیں پہ جانے گا زمنگ افسر ہو چشے ہو ابو جہل ہو دنن زمانے پہ بازی افسرانو کے ڈیر فرق ہے بگتا چھے گو رہا گا بدرتا یادی ابو جہل ایو خبرہ کڑے دا منطول مسلمانی منو کڑے ابو جہل دا خبره سوا خبره داوا چې وا ورځ یو بل ابو جهل په شانتا یو بل بی دینه هم آغا او ابو جهل په یو ځای لار باندې روانو ابل ورته وی چې را سردار سی به پښتنه د نکوم اوس هیڅوک نمشته یو ته یو زه رښتیا راته وای دا محمد پیغمبر دی کاسی او تی بوتی وی نا ابو جہل دا سی یو خپل خو کتل چې څو پښتنه ہوتا وی وی جی قسم دې ټیک ټاک پیغمبر دې اچ شپ پکې نشتا نو دې چې به ته ولې نه منی وی چې زمون خورور د تر برنې بدی دا ور سره مونږ دوی سره زد دې زمون د خاندان او د دوی خاندان مړه چې دوی څه شیم کوي مونږ یې نه منو نو زدا خبره دا ابو جہل ته منی کنه مې جواب راکا کا لاس پور تک چې څوکی مې الکا ټولې پور تک چې رسول الله رښتیا پیغمبر ده زنه خل جوړ کی وی چې ابو جہل را باندې و نه مانی الکا چې د نن زمانی مولا مانی والله چې ابو جہل ته ډېر کم دی عجز ابو جہل دومره خلق نه دی گمراه کړی لکه مونږه چې گمراه کو انا لله و انا الیه نو عزیزانو ما خبره کولا اللہ تعالیٰ فرمائی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اللہ فرمائی دے خلق تو آیا چک چرے تاسو مینا اللہ سرکوے نو دا محمد اتباع دا محمد اتباع ہوکے و محمد دا چشی اتباع کولا دا قرآن ان اتبع الا ما یوحا الی ان اتبع الا ما یوحا الی زو اتباع نکوم مگر دا حقا کتاب چه ما تای وحی شوی دا پیغمبر هم قرآن پس روانو چه تا دا پیغمبر اتباع کوی تا با دا قرآن اتباع کوی نور ډېرې وګدې خبرې دي ما په خپل ځای کې داغي تفصيلات بیان کړې دي اطیع الله و اطیع الرسول و اولي الامر منكم دې ځای نه چې مولا چاله دوکه ور کوي دا مې ټوله صفا کړې ده د دې مې ترکیب هم بیان کړې ده د دې مې حقیقت هم بیان کړې ده زمونږ مسلمانانو قران د مجوسو نزد کړې ده د ایران د فارس مجوسو چې څه لیکلي دي زمو مولا یې نن ماته وایي زہاغ علی کلمنم چکم محمد رسول اللہ کڑی دی دا قرآن محمد رسول اللہ علی کلے دی دا حق پڑاو کڑے دی پا دے حق تصدیق کڑے دی اغین اپس منترہ کڑے دی اس ما یو آیت ویلے دی بس صرف دا غی آیت تشریح کون
امید دے شتا صبح کہ خدے مو پویوی پوئے بشے او کہ بیا دے ملایانو بندگان جڑے گئے دیر دی لکے نئی نیسے کہ لمنو نئی نیسے کہ گیرو نئی را نیسے کہ بریتونو نئی را نیسے کہ دے لمنو لاندے اسے گئے مخ کے لمنے لاندے شا لمنے لاندے دستا اجازت کر من دائی کیو ذات من من صرف دے اتباع کو دد تلوار او دد معیار پدے منگ ہر شے تلو اس خرم منگ منو چی خر دے خو پدے قرآن متللے دے لہذا پدی پویگو چی قرآن خو تخروے لے دے اویلی دی چی سورلی با پے کہوے او سامان با پے اوڑے او خورے بینا نو چی زخر منم نو بیا با نور چوک نمانم ہر چوک منم خود قرآن پا معیار منم مولانا پیغمبر نشم جوڑاوے مولانا خدای نشم جوڑاوے چھ دے وئی چھ ما پسی رازا او زمین مرکز تے رازا دا مسلمانانو مرکز کم دے جواب راکا مکہ دے مسلمانانو دا یو مرکز دے نور مرکزو نسی چا سارا نمان وکا تاسوی ور سارا مانے تاسوی اے چم چھ چھ چا سارا چی شے مانے او مانے تاسو کی چوک چوک چم چا دا لاس پور تک اس منگ کدا غضب دے کہ منگ وہ چمچے ہو منگ لاس نہ پورتکو